السلام علیکم ملګرو د ایشا کپ په حواله سره ډیر مهم خبر راغلی دی. آی ایشا کپ ریشیا کینسل شو، اوس به ایشا کپ نه ترسره کیږي. دین علاوه د آی سی سی چې کوم صدر دی مشر دی نو راغلی دی پاکستان ته، چې دا ولی پاکستان ته راغلی دی. نو د ایشا کپ په اړه ډیر مهم خبر در کوم. نو څومره هم چې د کرکټ مینوال یم، دا ویډیو راستر اخیره پورې وګورئ، دا ویډیو لایک کړئ او ضروری د خپل ملګرو سره شیر کړئ. د ایشا کپ په حواله سره یو ځل بیا ډیر افسوسناک او بد خبر راغلی دی. پاکستان کرکټ بورډ چې د ایشا کپ د پاره کوم هایبریډ ماډل خو دیو، هایبریډ ماډل مطلب دا چې د ایشا کپ اولنی سلور میچونه ری په پاکستان کې وشي، باقی نور چې کوم ایشیا کپ ته نوداري په دوبۍ کې وشي. خو د پاکستان کرکټ بورډ د هایبریډ ماډل د خبرې نه چې کوم دی اوس انډیا کرکټ بورډ مکمل انکار کړی دی. د انډیا یو ډیر سینیئر سپورټس جرنالیسټ وکرانت ګپتا دا وکړی دا چې انډیا کرکټ بورډ د پاکستان د هایبریډ ماډل د منلو نه انکار کړی دی. پرون د آی پی ایل میچ په موقع باندې د جیشان دا تاسو وکړل شو چې تاسو د پاکستان چې کوم هایبریډ ماډل دی دا تاسو منلې دی او کنه چې د ایشیا کپ او لنی سلور میچونه دی په پاکستان کې وشي. نو جیشا ویل چې موږ د ایشیا کپ په حواله سره لا تر اوسه پورې هیڅ قسمه فیصله نه کړي. په سوشل میډیا باندې ډیر داس خبرونه چلیدل چې د آی پی ایل فائنل میچ نه بعد به د ایشیا کپ په حواله سره صحیح فیصله وشي چې ایشیا کپ په پکنځ کې وي، د ایشیا کپ اولنی سلور میچونه په پاکستان کې وي او کنه. نو پرون نه ایشیا کپ د وینیوز اعلان شو، نه تاریخونو اعلان شو، نه را شیډول اعلان شو. پرون د آی پی ایل فائنل میچ نه بعد د ایشیا کپ په حواله سره هیڅ قسمه فیصله نه شوی. د ایشیا کپ په حواله سره کله یو شانتي اپډیټس راځي، کله بل شانتي اپډیټس راځي چې د ایشیا کپ په حواله سره نن صحیح فیصله کیږي، سبا و صحیح فیصله کیږي. کم از کم اته نه میټینګونه د ایشیا کپ په باره کې وشو، خو لا تر اوسه پورې د ایشیا کپ په حواله سره صحیح او کنفرم فیصله نه ده شوی چې ایشیا کپ به په کوم ځای کې وي او پوره شیډول یې هم نه ده اعلان شوی. یو ځل بیا د ایشیا کپ په حواله سره په دوبۍ کې د ای سی سی یو میټینګ ترسره کیږي، په دې کې به د ایشیا کپ په حواله سره صحیح فیصله وشي، یا خو به ایشیا کپ مکمل کینسل شي، ختم بشي، او یا به د ایشیا کپ اولنی سلور میچونه په پاکستان کې وشي او باقي نور ایشیا کپ به په دوبۍ کې ترسره شي. دا اجلاس دا میټینګ به په دې روانه هفته کې په دوبۍ کې وشي. د ایشیا کپ په حواله سره چې کوم نوی اپډیټس رالو زه به تاسو ضروري خبرومه. او د انټرنیشنل کرکټ کونسل آی سی سی چې کوم مشر دی صدر دی نوار غلې دی پاکستان ته، چې دا ولی پاکستان ته راغلی دی. نو د آی سی سی چې کوم صدر دی نوار ډیره پاره پاکستان ته راغلی، څنګه چې تاسو پته را پاکستان کرکټ بورډ ویلو چې انډیا پاکستان ته د ایشیا کپ ته پاره نه راځي، نو موږ به د ورلد کپ د پاره چې کوم دی انډیا ته نه ځو. نو د آی سی سی دا مشر د دې لپاره پاکستان ته راغلی چې پاکستان کرکټ بورډ په دې باندې رضامن کی چې پاکستان کرکټ ټیم د ورلد کپ د پاره انډیا ته ولیږي. آی سی سی چرته هم نه غواړي چې ورلد کپ د خراب شو، په ورلد کپ کې پاکستان کرکټ ټیم شریکت ونه کی. نو د آی سی سی دا صدر د دې لپاره پاکستان ته راغلی چې نجم سیټی په دې باندې راضي کی چې پاکستان کرکټ ټیم د ورلد کپ د پاره انډیا ته ولیږي. نو ګورو چې نجم سیټی او د آی سی سی د مشر ترمنځ څه فیصله کیږي، کوم خبري اترې کیږي. آیا د آی سی سی دا مشر به نجم سیټی په دې باندې راضي کی چې د ورلد کپ د پاره چې کوم د پاکستان کرکټ ټیم انډیا ته ولیږي؟ نو د آی سی سی کې رقم صدر پاکستان ته راغلی، نو دا صرف د دې خبري د پاره راغلی چې پاکستان کرکټ بورډ په دې باندې راضي کی چې پاکستان کرکټ ټیم انډیا ته ولیږي او د ورلد کپ چې کوم شیډول لږ زر تر زر اعلان شي. یو ځل بیا د آی سی سی یو میټینګ اجلاس را بللې شوې چې پرې کوم پاکستان، افغانستان، سریلانکا، بنگلاديش، انډیا، پاکستان د څومره هم کرکټ بورډونه چې نو پرې میټینګ کې به شریکت کوي، پرې کې به د ایشیا کپ په حواله سره اخیری او صحیح فیصله کیږي. نو لا تر اوسه پورې د ایشیا کپ په حواله سره صحیح فیصله نه ده شوی. نو دا کوم را روان میټینګ چې نو دغه ته انتظار کوو، ګورو چې په دغه میټینګ کې څه فیصله کیږي. ایشیا کپ کینسلېږي، ختميږي، یا به ایشیا کپ تر سره کیږي؟ نو دا د ایشیا کپ په حواله سره نوې او تازه اپډیټس. که تاسو دا ویډیو خوښ شوی نو ضروري د نورو ملګرو سره شیر کړئ. ملاوي ګو په بل ویډیو کې. د الله پامان.